بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو. تمام محمد سلام ساحل ده او زه غواړم تاسو ته د ریسټورنټ د ادارې له خوا نه برابر شوي معلومات پښتو ژبه باندې وړاندې کړم. په دې هفته کې موږ ته ځینې معلومات د کرونا په اړه دي. ما په ښار کې نوي معلومات چې لاسته راغلي دي هغه په لاندې ډول باندې دي. د ما په ښار کې مثبتې پیښې د مثبتې پیښو تعداد 10,809 نفرو ته رسیږي. په مهاپغار کې په تېر هفته کې 498 خلک یا کسان په کرونا مرض باندې اخته شوي دي. تر اوسه پورې چې د کرونا له کومو خلکو ژوند لاس ورکړی ده د هغو تعداد 115 نفرو ته رسیږي. په شبخانو کې یعنې څومره بسترونه د کرونا مرضانو لپاره موجود دي د هغو تعداد 256 بسترو ته رسیږي. یعنې 256 بستر اوس هم د خلکو لپاره موجود دي. که څوک غواړي که څوک مریضان شي بخښنه غواړم نو دوی کولی شي چې د شبخانو ته مراجعه وکړي. دوی ته به هغلته بسترونه مهیا دي. یعنې دوی به هغلته مواظبت وشي. تر اوسه پورې چې کوم خلک بستر دي یعنې په اسراجي حالت کې قرار لري هغه 80 نفرو ته رسیږي. یعنی هغه خلک چې د کرونا وایرس نه جوړ شوي دي د هغو تعداد 9,615 نفرو ته رسیږي. دغه معلوماتو چې د کرونا په اړه وو. اوس هغه معلومات چې په تېره هفته کې د اوماها په ښار کې یعنې د اوماها د سټي کونسل له خوا نه هغه قانون چې د ماسک اغوستلو په باره کې وو هغه قانون چې بیا لږ وخت اضافه شوی ده. یعنې د دې تا دا به اوس د اکتوبر تر 16 تاریخه پورې دا کال نور مغزیږي. نو خلک به د ماسک نه استفاده کوي. یعنې خلک چې کله وخت هغو جینو ته ځي چې هغلته سرپټې جینې دي او دوی نشي کولی چې شپږ پټه فاصله مراد کړي. نو دوی ضروري دي یعنې لازمه ده چې دوی د ماسک نه استفاده وکړي په هغه جینو کې. د ډګلس کاونټي د هیلت ډیپارټمنټ یعنې د صحي بخش کومه ډایرکټر ده یا رئیس ده هغې تېر هفته خلکو ته په خپل هفتهوار راپور کې ویلي وو چې ځینې داسې مریضان دي چې هغه کم سنه دي یعنې د مکتبونو دي چې اوس هم ډېر زیات په دې وایرس باندې اخته کیږي. یعنې په ورځ کې د ماښام په ښار کې کله چې مکتبونه واش شوي دي 104 نوې قضې هر ورځ یعنې په عمومي ډول باندې نوې قضې دوی سره ثبتېږي چې یعنې 104 نفر ته رسیږي. یعنې داسې کله مکتبونه شروع شوي دي. نو د دغه جملې نه 92 نفره چې دي 92 نفره شاګردان دي د مکتبونو او 55 نه 53 نفره پورې د مکتبونو معلمان دي یعنې استادان دي. نو 104 نفره چې دي د دغه وایرس له وجې نه یعنې دوی باندې شکمن شوي دي. نو دوی په قرنټین کې قرار لري. یعنې دوی ته ویل شوي تاسو باید په قرنټین کې اوسېږئ. دوی بیا هم خلکو نه غوښتي دي کله چې اوماها کې یا په امریکې په کوم ایالتونو کې چې خلک د لیبر ډے ورځ لمانځي یعنې د کارګر ورځ لمانځي نو خلک کېدای شي یو بل کور ته ورشي هغلته دوی د نورو سره کښېني یا داسې محفلونه جوړ شي. نو دوی ته دوی توصیه کوي چې کله تاسو د چاکر تګ راتګ کوئ کوشش کوئ که تاسو نشئ کولی چې د شپږ پټه فاصله مراد کوئ تاسو همیشه د ماسک استفاده وکړئ. او که تاسو کولی شئ چې د دغه رقم محفلونه د باندې په ساحه کې ونیسئ یعنې کوم پارک یا کوم داسې چیز چې هغلته د خلکو رفت آمد کم وي تاسو هغلته ونیسئ. نو دوی اکثره وخت غواړي چې تاسو کله د رقم محفلو ته ځئ نو کوشش وکړئ چې د شپږ فټه فاصله مراد کوئ. او که هغه نشئ کولی نو تاسو کوشش وکړئ چې د ماسک نه استفاده وکړئ یعنې ماسک واغوندئ همیشه. بیا دوی ویلي دي چې راتلونکي اکتوبر په اوله باندې په ماښا کې او په نورو ښارونو کې یعنې په ټول امریکې کې د فلو سیزن چې دوی ورته یعنې کېدای شي هغه مریض یعنې سرما مریضانې چې کومې دي یعنې خلک زیات ځل مریضان شي چې یعنې زکام ده یا کوم نور مریضانې دي انفلوئنزا ده ویلي دغه موسم شروع کیږي. نو کېدای شي خلک ډېر زیات په فلو باندې یا په زکام یا په نورو مرضیانو باندې اخته شي. تاسو کولی شئ چې دې مرضیانو لپاره تاسو اوس نه خپل ځانو لپاره واکسینونه وکړئ. نو تاسو کولی شئ چې څو جینونه دي چې یعنې دوی ویلي چې په فارمسیانو کې خلک کولی شي لاړ شي هغلته دا واکسین ترلاسه کړي. تاسو محلي کوم والمارټونه چې دي هغلته هم کولی شئ والګرینز او سی وی ایس سي تاسو هلته کولی شئ تاسو په وړیا ډول باندې
د فلو سیزن چې کوم واکسین دا غته لاسه کوي او تاسو کولای شئ چې خپل ډاکټر ته د کوم کورن ډاکټر تاسو لري ته زنګ وایي او هغه سره اپایمنټ ونیسئ چې تاسو تر کومه ورسره غلطه د خپل واکسینات یا کوم واکسین چې تر سره کړی. تیر هفته کې موږ ته دوه پوښتنې راغلي دي خلکو له خوا نه. هغه دوه پوښتنې دغه دي چې یو چا پوښتنه کړې وه چې زه څنګه کولی شم چې رای ورکړم یا څنګه کولی شم چې رای ورکړم. د ریفیوجی امپاورمنټ سنټر له خوا نه ځینې خلکو ته معلومات ورکړی شوي دي، یعنی هر هغه څوک چې د امریکې سیټیزن یعنی د دې ملک تابعیت ولري دوی کولی شي چې رای ورکړي. عمر یې 13 کلن باید، یعنی دوی کولی شي چې رای ورته ورکړي په دریم د نومبر باندې، البته د انتخاباتو ورځ ده. او دوی کولی شي چې انتخاباتو مخکې له مخکې نه په کوم ځای کې دوی اوسېږي هغلته ځان رجستر کړي. نو تاسو کولی شئ خپل ځان آنلاین هم رجستر کړئ. دلته دوی ویب سایټ ورکړې ده، یعنی د دې ویب سایټ ډیډ لاین چې کوم ده، یعنی تاسو باید د دې تاریخ نه مخکې خپل ځانونه ثبت کړئ. په دې کې لیکلي www.nebraska.gov.apps.sos-voter-registration. دغه ویب سایټ موږ پاس په هغه لینک کې اچو، بیا تاسو کولی شئ په دې باندې کلیک وکړئ او خپل ځانونه رجستر کړئ د انتخاباتو لپاره. تاسو غواړئ چې رای ورکړئ، که تاسو غواړئ چې رای ورکړئ د میل له طریقه، یعنی پوسټ له طریقه، نو بیا تاسو په یو فارم ده چې هغه فارم باید آنلاین پرنټ کړئ، هغه فارم ډک کړئ او مخکې د 23 اکتوبر نه باید تاسو ولیږئ. نو د هغې لپاره هم دلته موږ ویب سایټ اچولی ده چې هغه ویب سایټ ته www.sosnebraska.gov او بیا /election-early-voting یعنی تاسو کولی شئ مخکې له مخکې نه تاسو خپل رای دغلته ورکړئ. یو بل چا پوښتنه کړې ده، یعنی امکان شته چې موږ ته بیا یو بل سټیمولس چیک یا د دولت له خوا نه اضافه پیسې راسي؟ نو دوی په جواب کې ورته لیکلي دي چې او امکان ډېر زیات شته، ځکه چې کانګرس لپاره دوی نوې لایحه یعنی یو نوی پلان وړاندې کړی ده، په هغه باندې کار روان ده. داسې امکان لري چې د اکتوبر په میاشت کې یا د اکتوبر نه وروسته یو څه وخت یو بل سټیمولس چیک هم خلکو ته راسي. نو دا یو خبر ده چې نوی په مطبوعاتو کې باره کې خبرې کېږي. دلته یو بله موضوع ده چې د اوماها کې ځینې ځینې کومکونه چې د خلکو سره کېږي، د هغو لپاره دوی ریسورسز یا منابع تاسو کولی شئ د هغه نه کومکونه ترلاسه کړئ. دوی یو څو لیست اچولی ده چې غواړم تاسو ته یو په یو باندې او ویم چې هغه دغه دي، که تاسو غواړئ چې د کور کرایه لپاره یا مورګیج لپاره تاسو غواړئ چې د دولت له خوا نه کومک واخلئ، او تاسو باید تاسو د کور کوم غړی باید په کورونا یا د کورونا له وجې نه په کوم مشکل کې راغلی، او تاسو نشئ کولی چې تاسو د کور کرایه یا د کور مورګیج چې کوم د پیسې چې کومې تاسو ورکړی شئ، تاسو کولی شئ دلته یو د ډګلس کاونټي کیرز اکټ ورته، یعنی ډګلس کاونټي کیرز رینټل اسسټنټ پروګرام، یو پروګرام ده چې ډګلس کاونټي د خلکو سره کوي. تاسو کولی شئ چې په هغه ویب سایټ تاسو اوس مخې په دې کې تاسو ورسئ، هغلته ته اپلای وکړئ، ډګلس کاونټي به تاسو ته زنګ وایي، نو بیا به تاسو سره د کور په کرایه کې یا د کور په مورګیج کومک کوي. نو دغه ویب سایټ ده www.douglascounty-ne.gov/rental-assistance-program. نو دغه یو پروګرام ده چې تاسو کولی شئ چې اپلای ورته وکړئ، نو ډګلس کاونټي به تاسو سره د رینټ یا د کور د مورګیج باره کې کومک وکړي. او تاسو هم چې نن کولی شئ چې دغه ویب سایټ لینک چې موږ اچو تاسو کلیک پر وکړئ او تاسو به هغه ویب سایټ ته ورشئ. لوتران فیملی سرویس چې ده هغوی هم داسې یو پروګرام لري، که تاسو نشئ کولی چې خپل دې پروګرام ته اپلای وکړئ، یعنی د رینټ یا د کور کرایه یا د مورګیج لپاره، تاسو کولی شئ د لوتران فیملی سرویس سره تماس ونیسئ. نو هغوی هم د دې لپاره خلک لري چې هغه تاسو سره کومک کولی شي چې تاسو ته د رینټ او یا د مورګیج د کومک لپاره اپلای یا درخواستي ولیږي. نو تاسو که وغواړئ چې تاسو سره یعنی کومک تاسو نشئ کولی د مکتب له خوا نه هم کولی شئ، چې مکتب له خوا نه تاسو کوم مالی مده هغې سره تماس ونیسئ، هغه به په مکتبونو کې چې کوم سوشل ورکران دي هغو سره تماس ونیسئ، نو هغه به تاسو ته د کور د کرایې یا نور کومکونه چې د دولت له خوا نه دي هغو ته اپلای درته وکړي. تاسو کولی شئ د هغو نه هم پوښتنه وکړئ. د کور د یوټیلیټیز یعنی د برق بل او یا د اوبو بل لپاره هم چنان
دسی پروګرامونه ستدي او پیټل خو نه څنګه تاسو ورکول شي کوم کوکی کته سو وړي چې اوس په تماس کې سي موږ یې شمیره ما چو په دې لینک کې پاس او ادرس ما چو خو کته سو وړي چې شمیره د سره ولیکي شمیره د ات و و پنځه درې شپږ څلور یو درې یو دا دی او بي بي ډي یعنی د برق لپاره چې کومه ګټه دیغه نمبر ده تاسو کولی شئ زنګ ورته ووایئ نو دوی به تاسو سره کوم کومکونه چې موجود دي تاسو ته به وړاندې کړي او تاسو به کولی شئ هغه ته اپلای وکړئ ویب سایټ هم لري چې تاسو کولی شئ www.oppt.com/aep یعنی دلته چې کومه بخش ته ای پی ورته چې هغه تاسو سره کومه کوي نغدي د برق پیسې باندې تاسو سره کومه کولی شئ د ایمیډیو لپاره نه وبول لپاره هم چنان تاسو کولی شئ چې د دوی ویب سایټ ته ورسئ او هغه ته تاسو د mudomaha.com/homefund په نام باندې هغه ته به تاسو ته یو ویب سایټ په پاس اچو تاسو وګورئ هغه ته به تاسو ته چې کوم کومکونه دي د ایمیډیو له خوا نه هغه به تاسو ته خپل کومکونه وښیي تاسو کولی شئ د هغو نه هم کومک وغواړئ یو بل ښه خبر چې راغلی ده هغه د میډیکیټ باره کې ده یعنی دماها کې د میډیکینټ ایکسپینس شوی ده دماها د خلکو لپاره یعنی هغه خلک چې مخکې د میډیکیټ لپاره نه کوالیفای کېدل چې میډیکیټ به ترلاسه کړي ایلیجیبل نه وو اوس امکان لري چې دوی ورته ایلیجیبل شي یعنی هر هغه څوک چې سنګل پیرنټ وي یعنی ون پرسن وي که دی د ټول کال کې 1000 روپۍ نه کمې پیسې جوړې کړي دی کولی شي میډیکیټ ترلاسه کړي هغه فامیلونه چې فرض مثال څلور ماشومان یا څلور نفره فامیل کې موجود دي هغوی که د شپږ دېرش زره روپۍ نه که دوی کمې پیسې جوړې کړي نو دوی کولی شي چې میډیکیټ ترلاسه کړي نو دا نوی قانون پاس شوی ده یعنی هغه فامیلونه چې د ماشومانو تعداد زیاته یعنی فامیلي تعداد زیاته دوی کولی شي چې میډیکیټ ترلاسه کړي اوس په ماها کې په نبراسکا کې تاسو کولی شئ چې تاسو د میډیکیټ کوم یو بخش ته یا ویب سایټ ته هغه ته ورشئ هغه سره په تماس کې شئ یا د دوه یو یو شمیرې سره په تماس کې شئ تاسو ته معلومات درکړي نو که ویب سایټ غواړئ ویب سایټ د www.accessnebraska.ini.gov دا ویب سایټ ته تاسو کولی شئ دې ته ورشئ هلته وګورئ معلومات دي او یا تاسو هم چنان کولی شئ چې کوم کیس ورکران دي یا د دفترو لخوا نه تاسو د هغو سره هم په تماس کې اوسئ چې هغوی تاسو سره دې بار کې کومک کې درسره دا کوم ما افتوار معلومات او تدې په معلومات تاسو لپاره ګټور تمام شي که تاسو کوم سوال لرئ کوم پوښتنه لرئ یا ماسکو ته ضرورت لرئ تاسو دې موږ فیسبوک صفحه ته راشي هغه ته مسیج پرې دیلم به تاسو ته په راتلونکي ویډیو کې یا په راتلونکي وخت کې تاسو هغه معلومات وړاندې کوم خدای دې دا معلومات تاسو لپاره ګټور تمام شي تاسو ښه وخت خدای پامان.